نانوخ سال و بجوی دا آخرت نداغی بمن نشان دهی کول و خلق و تبم داغی شرعی احکام بیانول دا هوای دادی که پواده خاده که وی امو که داختر پشپوی هم او داغی اوس اف ام زمان بند ده و بیا ام زور ده کار غگیگی نو خلق و تداغی را خبر رسیده لده او بیا ام انشاءالله وایو به خلکو ته چې فضول خرچونه مه کوئ هوایي ډزې مه کوئ ځکه په دې باندې د شیطان ورورولي جوړېږي. دا کارتوس چې په جاجر کې دي نو دا هسې څوک نه ورکوي، دا د روپو روغه ګټه یې پکې ورکړې او دې سترګې پټه کوي ګوته پرې راکاږي او پړق پړق وکړي. لږ ساعت له خدای خوشحاله شي خو کله کله د دې نه د بل چا کور روان شي او ډېر لوی غم ورته رسېږي. د دې نه مخکې مې ویلي چې دا کول نه دي پکار، ګناه ده او بیا به انشاءالله ووایي چې دا به نه شي انشاءالله. مخکې دا کله رمضان شروع کېدو هغه مخکې هم شروع او زما خبرې فایل حواله په خبره په ویډیو صاحب وکړې. زما کنسنټریشن هغه دنیا چې کومه کووډ د کورونا وایرس چې کوم یو وبا بلو شوې ده مناسه کوم خپله خبرو کې نو ایسو بیسو وارڈی ما غدی چکم رمضان دا پارا دا ہو چی لگ ڈسٹنس مطلب بتا دا زمونگا ہم دا ریکویسٹ دے چی اما ہم اجتماعات کی گی نو تاسو اپا جمع تنو کے لگ یو خود ہے وین نسو را خبر ہے بل دا دے چی لگ سوشل ڈسٹنسنگ و ناسون و صفائی و دا خبر چی اوشی نو خب میسج بل لڑ چی زمونگا آلڈی دیر زیاد کوپریشن شوئے دے الله شکر ډېر کم کمپلینټس راغلي دي. دا ډفرنټ مانیټرنګ وکړي کې تاسو ته پته ده ډفرنټ درنه دا د دې اکثر جمعتون فالو شوې دا چې بیا اوس عید اجتماعات دي دوه خبرې دي. یو کوشش وکړي څومره ارلي کېدی شي ارلي وشي په کور کې ماغي دا کړي زمونږ 7 بجو پورې وایډ اپ تو منځونه پټېم وشي او لګ شارټ ہی چې بس خلک لږ زر زر خپل کورونو ته پیل لاړ شي. بل ما کوشش به کوو چې عید اجتماعات کې لږ ڈسٹنس سره یو بل سره ګوري زیات خلک روزي او یو بل سره ملاویږي خطره ډېره زیاته ده. زه تاسو ته وایم چې په کې بي کې اوس چرسدمه کې ډېر لاندې اوس به موږ 10 نمبر باندې راوو چې کیسز ډېر زیات دي. پشاور پټاپ ته بیا دلته هم 155 کیسز آلریڈی رپورٹ شو ہوئی تھی، 11-12 ڈیتھس ہم شو ہوئی تھی لوکل سے 5 ڈیتھس ہی لوگ دیتے ایسا دیکھا لوگ گوگل خار کو وہاں ڈیتھ چل رہی زیادہ تخت ہوئی تو لاسٹ 2-3 ڈیز کے ان لگا یو لگا روان دے کیسز لگ گیا تھی بازاروں نے کلوز ہو خلق باہر روز یو بن سر انٹریکشن کے ہی ہوتا شہر دیر زیادہ کنٹیجیس تھے اور چکل ہو رہے کہ ٹکی کیوں خلق امیونٹی لیول سے چاہتا تھے اگر ٹکی کی بعض انسان دار مکے نہ صرف کمپلیکیشن ہی ہو فار ایگزامپل لگا ہارٹ پیشنٹ دے یا شوگر مریض دے یا پھیپڑوں کے سب پرابلم ہے آگا نہ بچ کے گی دلتا انہوں نے سب تو پتہ تھا مومن والا دی نوٹس کے دیا سارے ٹھیک ٹھاک ہو چکل ایسا خراب چون ہو اسپتال کو انہوں نے سب تو فرسٹ ہم جماعت کال کی یہ رہتا در شفٹ کے ذریعے جدہ سارے گڑھ وڑھ شو او هغه بیا یو هفته پس بیا په هغه پورې شوی دا یې سو بیز دا نشو مې نور اوس کې وړي لیټر ایشو دی او ډیګلو سر دا هغه کې هغه کم هغه دې یو یې خپل ورکینګ سکول دی پلان جوړ کړو. ډیر مننه. ثانک یو. شکریہ تا کوم او داسې چې کله اجتماعي کیسه راشي کوم نو کرام دې کړه چې زه د مدرسې ته نه ملم پاتې شوی نو ودا پته چې څنګه تربیت خلق وی کی دا مور دا غیب نا شروع کی گی فضو ایم کنا دا علماء دا اذان نا شروع کی گی کلا دنیا تا سر اصد روڑی نا مولانا سے اذان رو تو کی دا اذان نا شروع کی گی و پنجا نظام دا ختمی گی تو زمان کا تربیت تھی دا سے ہمیشہ دا پر روان یو پروگرام دے چی پتے میں برا و محرام بند سکناس تھی دا غیر دا الفاظ دخلی نصر ہو دی اگر در ایک پزلو بن جاسا ہے زه چې خپل مالي تکلو پر یو کس مو لګیا ورو په جمعه کې ناس وو داسې چې تل یو مخته راو نو جيب کې اچو پلاس ورو مو نو مو تو داسې کې وي هغه دا یو حدیث یو مونږ راسي دا راکړو او نو ډېر مشو مو وای وخت کې وای وځه جمعه ته راغلم نو وای چې دا جمعه ته چا باندې او چا تک راکایو وستو نو الله تعالی به ورته بلنات کې کوم کور یا صفه سودرا سي نو وای چې جمعه ته راشم نو وځه په دې وختو
سے کانو بجوز کی دا سے راگا لگا کیا پا کمیت سے رکی نو اللہ تعالیٰ کو اللہ رسول کو ورکی میں دس ممبر و محراب جس سے کم اندر سر میسج کنوے کئی خلق ہوتا کم پیغام رسی حاکی دیش زمان در پرسی اور زمان پر کلم مدینہ رسی مہتا سو آگا سمرا تارے برمان چی دی آگا پتہ تول خارون کے فرشوی باری جماعت کی کیونکہ یہ جماعت کی یوں کسی نا تقریباً سو دو سو پانچ سو کسان پا باہر دیکھ موجود ہے نہتا سو کم موثر طریقے سے رچی آگا پیغام خلق ہوتا رسی من کو بدلتا ہوں کو کدی شیعہ کی سمنا رسی من دا کنون کو زمان کی کہو تا سو دین کو زمان کی کہو اور دا پا دین مانے مین خلق تھی کہ پا دین کی کم نا ہوتی ہے سنگا مولانا صاحب ان المبذرین اکران اخوان الشیاطین کہ اگر تا دا پتا سی چی تبدیل سے دے اسراف سے دے من کو بورتے چی کنون کی دا دیدہ سکشن دا مجھلا کی جلتا ہوئی اور تا سو اٹھا ہوئی چی دا کنون جوڑی گی تو پا خیرت کی بسنگ گی زمان جو کری سے وہ خودے پکتے مسیحات پر لگر کی بستر مرگ میں پورتے کاری شفی پر امان نوم اللہ تا روم در برو اور کڑے ہو اگر یہ خبر اکڑے ہو ابو تا تروسا نیا دا دوزہ اچھر کو اگر یہ مکتب ہو مکتب کی یو استاد ہو نوائے شیطان صفت دے تو دیا پران ننڈا بے راگستے ہو کتک بے راگستے ہو مشمن بے لبوش نوائے دا اگر محلے ہو دا گئے لکی خر بچیان چکم ہوئے گا فرشتہ صفت والدے چکو میں آگا لگ جارو شو چیئے دا بچن سے نور خود جسے میں جدی ہوئی ڈبئی نمو بدا سے کوچھ دا مولانا سے بھی دا استاد دا بودا اگر یہ بدل کو یو فرشتہ صفت استاد دا راو استاد وہ ہفتے پر ہفتے پر چاگر کرو کو تولا اخبر بچیاں نے ٹول شیطان صفت میں شروع وہ ٹول رو مجھے شیئر مجھتا شیطان صفت استاد پکا دے جزمان گا بچان فرشتہ صفت نو دا سیدی چکل آگا سو درمیت کم پر آئے لکر کی گوی یو با دا قرآن تنیم بکی دو نور بیان بکی دو ہر مزیگر موز پس با زمون پیدا کرکی دو کم از کم دا کی دو چیو دا سی تربیتی حدیث بے بیان کو چی اگر پا دم را دور راس نتائج گو چی خلق کو زین کے برا گر کسنگے چی مادا بستو آگا نو تا سو پر ذریعہ سر چی کم بیس چی خلق کو ترا چی آگا کدا کورونا ویرس بارا کی کہ زمونگا ہوائی فائرنگ بارا کی یا نور سے دارئی نوڑیز معاصر طریقے سے رضی او دا زمونگا پر رضی او زمونگا نیک بختی دا کہ تاسو گنے خلق مکتا مدل تا دستیاب دی انتظامی اخلاص کا فاران اکثر مرمانے وانکی اللہ نے چھوٹ انتظامی فاسد اور اللہ تعالیٰ امن صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ بیماری رہنا دے خاص دو آدانی مفتی صاحب چاپلی نے پر اخوائی ہے اللہ تعالیٰ دے دا تو بیمارے سونا بیمارے چی دانا تر تو بھی پاکستان میں تو ملتا ہو جا اللہ رو رو کا سب متفق ہوتا ہے کہ بیمارے کرانے سوال اللہ آمد